بسم الله الرحمن الرحیم نحمده ونصلي على رسوله الكریم وبعد. وټول افغانستان مسلمان ملت ته د دغه درنو فتحو مبارکي وایو، خصوصا د کابل ښاریانو او اوسېدونکو ته، او ورپسې خپلو مجاهدینو ته دا توصیه او وړاندیز کوو چې موږ تاسو دغه حال ته ورسېدو چې هغه هېڅ توقع د دې نه کېده چې په دغه رقم به موږ په افغانستان کې کامیابه کېږو، خو دا د الله پاک نصرت او مدد و چې الله پاک دغسې فتوحات او دغسې کامیابیانې چې په دنیا کې یو مثل نشته نن ورځ زموږ تاسې پر لاس باندې راوستلې. نو موږ تاسې باید د الله پاک شکر وایو، د الله پاک سره راضي اوسو، د الله پاک ته هر وخت په عجز باندې او تکبر او یو غرور راڅخه ونه شي. نو محترمو تر مخه چې کوم وخت و هغه دغه مسؤلیت موږ تاسې ته نه راجع کېدی لکه اوس، ځکه اوس موږ تاسې د امتحانو د ازمایښت وخت راغلی، ځکه اوس موږ تاسې په دې باندې مبتلا کېږو، ځکه ورځ په ورځ به په دې کې موږ اخته کېږو، ځکه چې موږ څنګه د خپل ملت خدمت او د خپل ملت امنیت او د دوی د ژوند د زندګۍ او د آرام او په آینده کې د اوسېدو اطمینان څه رقم ورکولی سو. نو ټولو ته دا اطمینان ورکوو چې انشاءالله په دې باندې چې لکه څنګه چې موږ ته الله پاک داسې غټ فتوحات را په نصیب کړه، نو د آینده دپاره هم د ټول ملت ته موږ دا وینا کوو چې د دوی د امنو امانو او د ښه ژوند د زندګۍ د برابرولو وس توان تر خپله طاقته پورې دا کوو چې دوی ته دغه د زندګۍ ژوند ور برابر کړو.